بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د ظریف بهادري یوټیوب چینل ته او موږ تاسو په پایتن باندې کار کوو او په دې ویډیو کې به موږ تاسو د پایتن انهریټنس کې په variable in parent child class باندې کار کوو ملګرو لکه څنګه چې موږ تاسو په زړه ویډیو کې په څه باندې کار وکړ په انهریټنس باندې همداسې object دغه object جوړولو باندې موږ کار وکړ چې اصل کې د parent class data څنګه access کیږي په child class کې او همداسې بیا دغه object جوړیږي د هغه object په واسطه باندې د child او د parent class data تاسو access کوئ که هغه variable وي او که هغه function وي نو په دې کلاس کې به راځو موږ تاسو په different types of variable به کار کوو په inheritance concept کې نو راځو پایچام ته او دلته به زه څه کار وکړم دې کې به زه واخلم چې کلاس او دلته به ورته وایم چې فور ایگزامپل دې کلاس به نوم ورکړم چې parent یا تاسو مرسته تاسو ته کلاس A ورکول شي کلاس B خو زه به ورته parent نوم ورکړم صحیح دی په دغه کلاس کې فعلا زه وایم چې ما سره فقط او فقط variables دي x او y دی صحیح ده x او y چې x کې ما لس چول دي او y کې ما فور ایگزامپل 20 ورچول دا دغه ډاټا نه صحیح ده x y نو y کې ما سره دا ډاټا پته ده هغه نه پس به زه راشم دې کې یو بل کلاس په واخلم وایم چې child class دی دا خو دا کلاس چې دی دا د parent چې دی څه چې ما سره inherit کوي یعنی څومره ډیټا چې parent کې هغه ما سره په child کې اوس هم پرته په زړه ویډیو کې متاسو ته دی syntax وایي نو موږ که تاسو دلته ګورئ ما سره x او y یو دوه variable دي چې هغه ما سره په parent class کې پراته دي اوس راځم دلته په دغه child class کې څه کار کوم یو function اخلم سپوز زه ته چې ما سره یا به زه راشم سمپل ورته ووایم چې ما ته z او څه شی راکړه فور ایگزامپل w راکړه صحیح ده w او z ما ته راکړه په دې کې فور ایگزامپل ما سره 5 او 10 پروت دی یا 5 او 5 او 9 پراته دي ما سره دا ډاټا پکې پراته ده دا ما سره دوه ویریبل دي او همداسې زه راځم دلته څه کار کوم ورته وایم چې دې کې ما ته def یو فنکشن واخله د فنکشن نوم دې وي چې add د وي صحیح دی نه دا add نه زه خپل فنکشن جوړوم add او د دې فنکشن قوس او دلته کې به تاسو وګورئ دلته به دوه ویریبل به ورپاس کړئ فور ایگزامپل a کاما b مې ورپاس کړ صحیح ده تاسو وګورئ موږ نو دغه add فنکشن کار چې دی د add فنکشن کار دی چې دا دغه variables ما سره جمع کوي نو ملګرو که زه راشم ورته چې print که ماته print که څه شی زه ورته وایم چې a جمع b صحیح دی نو دا به تاته print کوي اوس که ته راشې دې ځای کې ته د دغه child class object جوړ کړې فور ایگزامپل زه راځم ورته وایم چې ماته object obj واخله د چې د child class نو دا ما سره جوړ شو او هغې نه پس د دغه object په واسطه باندې زه غواړم چې دغه فنکشن کال کړم نو سمپل زه به ورته وایم چې object dot add ماته کال کړه دا ماته وایي چې ماته a او b راکړه زما ورکړه 4 کاما 2 نو دا به ماته د دې چې کوم انسر دی هغه به ماته راکوي 6 نو دلته اوس که تاسو وګورئ ما سره څو قسمه variables دي ملګرو دې ته وایي parent class variable صحیح ده که نه parent class variable دی دا ښه دلته کې دا javascript نه دی ملګرو یا java نه دا ما سره python ده نو تاسو هش استعمال کوئ د کمنټ دپاره دې ته parent class variable ده صحیح ده دا یو قسم دی او دې کې ما سره دا چې دا child class variable ده class variable child class variable ده او دا variables چې دي ملګرو دا a او b دا چې دي دا ما سره local method variable دي څه دی local method variable دي دا ما سره درې قسمه variable شي که چیرې ما سره دلته کې یو نور فور ایگزامپل زه به دلته پاس راشم دې کې د کلاس نه بهر چې کوم ما سره global variable ده زه به ورته واخلم چې دوه نور variable d او e فور ایگزامپل دا variable شو مساوي که ما ته زه به ورته وایم چې دې کې واچوم 90 کاما او 70 ما ته واچوم نو دا ما سره دې څه شی global variable دي ته به زه global variables نو دا شو مثلا په دې شکل باندې اوس چې ته هر یو غواړې اډ کولای شي خو د دې لپاره اسانه طریقه دا ده چې صرف د ویریبل نوم ولیکه سپوز راځم ترته چې print کماته څه شی ماته print کا z او w صحیح ده دا به ماته print کوي z جمع w خو دې سره به self لیکي موږ ځکه دا د کلاس ویریبل self dot z dot w صحیح ده کنه self ځکه دا ما سره دغه کلاس یعنی دغه چې په کوم کلاس کې ما سره add method ده هغې کې ما سره z او w پراته دي ډایرکټ z او w نه پېژني اوس که ته دا رن کوې موږ دا تاسو وګورئ نو دا 14 کېږي 5 او 9 که ته غواړې چې د parent class variable print کړي نو هغې لپاره بیا ته څه کار کوې
د ورش parent class زه غواړم چې که زه ورته وایم چې x جمع y او ګورم دا ماته error راکوي دا وایي زه دا نه پېژنم نو هغې دپاره ورته چې کوې super به لیکې صحیح ده ملګرو چې به لیکئ super super dot x او همدغسې super dot y super dot y به تاسو لیکئ نو دې مطلب دا دی چې تاسو غواړئ د parent class variable access کړئ صحیح دی او که تاسو غواړئ چې څه شی وکړئ دا ګوره زه رن کوم دا ګورئ دا ما رن کړ دا مطلب یې شپاړس لس او دېرش صحیح څوارلس او دېرش نو شل او لس مثلا دېرش کېږي او که تاسو غواړئ چې ګلوبل variable پرنټ کړئ دا ګورئ دلته ما ټول تاسو ته ویلي دي ملګرو د ګلوبل لپاره به تاسو ګلوبل لیکئ صحیح دی د variable نوم به ولیکئ دا ګورئ دې کې ما تاسو ته already دا ټول mention کړي دي دې کې صحیح دی global نو زه راځم څه کار کوم ورته لیکم چې ماته print کا ماته global او هغې نه پس به تاسو دلته کې ورته څه واخله d جمع کا ماته global او څه شی اوس ماته ای واخله نو دا اوس تاسو وګورئ ملګرو که زه دا رن کوم نو دا به تاسو ته 160 یعنې دا دواړه تا ته جمع کړه نو دا اصل کې موږ سره په انهریټنس کې څو قسمه ویریبل دي ملګرو یعنې په دې سټیج باندې ضرور نه دی دا انهریټنس کې انهریټنس دا مطلب دا دی چې موږ سره ټاپک انهریټنس دی خو اصل کې دلته کې تاسو باید پوه شئ چې موږ سره چې کله تاسو parent child class relationship لرئ نو بیا هغې کې دا variable types په دې شکل باندې راتلی شي صحیح دی نو دا accessing local دی تاسو کولی شئ چې دې ته کومنټ وکړئ access local صحیح ده که نه variables دي variable او دا چې دی access زه به یې دې کاپي واخلم دوباره لیکل ضرور نه دي access څه شی class variable چې کوم کلاس کې دا میتھډ دی او دا چې دی ما سره access parent class variable او access څه شی global variable نو په دې شکل باندې ملګرو دا اوس ګورئ دا ما تاسو ته څه کار کړی ملګرو چې دغه variables چې دي دا نومونه یې چینج دي خو چې کله هم دغه variables نومونه ټول یو شی راشي بیا هغه وخت کې مغلقه کېږي نو ځکه یې تاسو ته دا کیورډس اچولي سپوز راځم ما سره یو بل کلاس دی زه به دا کلاس دلته پرېږدم دا به زه کومنټ کوم ملګرو صحیح دی دیس کې به راشم دا به زه کومنټ کوم ورته وایم دا زه نه غواړم چې کال کوم زه وایم چې کلاس واخله فار ایگزامپل زه به ولې یو دوه variable واخلم د څه په نوم باندې x او y په نوم باندې صحیح دی یا w او h په نوم باندې به واخلم صحیح دی د w ته به واچوم فار ایگزامپل 10 او همداسې h ته به واچوم فار ایگزامپل 50 یا به واخلم چې 20.5 مې واخیسته صحیح دی نو دا به هاید او ویډ یا ایریا به ماته معلوموي دا ما سره یو ګلوبل ویریبلز دی او همداسې که چیرې ما سره یو کلاس وي فار ایگزامپل کلاس ما واخیسته a کلاس a مې واخیسته او دغه کلاس کې به زه ورته وایم چې دې کلاس کې به هم ما سره w او h وي او دغه w او h ته زه کولی شم چې د کنسټرکټر په تھرو باندې او یا هم فعلا زه غواړم ورته وایم فکس ډیټا ورچوم صحیح ده تر څو دغه تاسو صرف ځان پوهېږئ په دې ویډیو کې چې څنګه تاسو دغه ګلوبل parent class variable او همداسې child class variable access کوئ نو کلاس b به واخلم زه او دې ته به وایم چې دا ما زه child دی د a کلاس صحیح دی او هغې نه پس به زه راشم دغه کلاس ته به څوک ورکړم یو کنسټرکټر به هم ورکړم او زه w کاما h ورته ورکړم صحیح دی او w کاما h مې ورکړه او دغه w او h ته زه غواړم چې د کنسټرکټر په واسطه باندې زه یو ډیټا واچوم نو def څه به ورته وایم انډرسکور دا به واخلم دې کې به ورته وایم چې ته ماته w او h راکړه او دغه w او h به زه ورته وایم چې self dot w مساوي که د w سره صحیح دی او همداسې self dot څه شی h ماته مساوي که د h سره دا ګورئ ملګرو دې کې ما یو کنسټرکټر ور اضافه کړ اوس هغې نه پس به زه راشم دې کې به ورته وایم چې ما سره یو فنکشن هم دی د شي په نوم باندې فار ایگزامپل ایریا په نوم باندې get area په نوم باندې get area په نوم باندې یو فنکشن دی چې دې کې هم ما سره h w او h دی صحیح دی اوس نو که تاسو راشئ دلته لاندې ورته ووایئ چې ماته څه شی وکړه ریټرن کړه دا ګورئ مګر زه مختلفې طریقې تاسو ته کار کوم تر څو په ټول باندې تاسو څخه خلاص شي د دې فنکشن کار به دا وي چې دا به تاته ریټرن کوي څه شی w او څه شی به تاسو ته ریټرن کوي w ضرب که د h سره صحیح دی نو دا تاسو وګورئ مګر ښایسته سمپل اوس که تاسو راشئ د بي کلاس تاسو یو
وکړه نو دا ساده دی تاسو به ته وایي چې object مثلا ماته B کلاس واخله صحیح دی نو چې کوم ته B کلاس واخلې دا ته وایي چې د B کلاس ماته څه راکړي W او H راکړي ځکه دا یې کنستراکټر دی نو زه به راشم ته ورته وایم چې ما سره W چې 2 دی او H دی ما سره 5 دی او هغې نه پس به زه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه object چې تا سره object کې راغله هغه ته ماته پرنټ کړه نو ملګرو که تاسو دا وګورئ دا به تاسو ته یو ایرر اچوي ځکه که تاسو وګورئ دلته کې object به تاسو ته پرنټ کوي او د هغې کلاس دی د هغې اډرس دی صحیح دی نو تاسو ته هغه ویلیو نه درکوي ځکه تا ورته ویلي object ماته پرنټ کړه نو ته به دلته د object په ځای باندې به څه وکړې object ډاټ څه شی دی get area دا فنکشن دی موږ سره صحیح دی نو که اوس زه راشم ورته ووایم چې ته ماته څه کار وکړه 3,5 واخله نو دا به تاته څه درکوي 15 به درکوي دا ګورې 15 خو دلته ما کنستراکټر کې څه شی کړی ملګرو کنستراکټر کې ما ورته ویلي چې 2 5 دا باید 10 ماته راکړي نو 10 خو تا په دې دواړو کې اچولي صحیح دی نو هغې لپاره به ته څه کار کوې دې کې ته کولی شې چې یو بل فنکشن هم واخلې فار ایگزامپل get area 2 صحیح دی که نه نو def راشي ورته ورته چې get area 2 صحیح دی که نه نو زه به واخلم چې get area 2 صحیح دا ځلې زه غواړم چې د کنستراکټر نه یې واخلم د کنستراکټر دپاره به زه ورته وایم چې return که ماته self dot w ضرب که ماته self dot څه شی h دا ګورئ ملګرو اوس دا ګورئ دا object dot get area دا په دې شکل شو دا سره اوس که زه area 2 اخلم print که ماته څه شی object dot get area 2 نو دا به تاته اوس د کلاس variables چې کوم دا دواړه دي صحیح دی چې کوم ته object 2 5 دا د کنستراکټر ته ورکړي کنستراکټر اچولي دې دواړو ته او د get area 2 په واسطه باندې تاسو څه کړي دي ډیټا دې راخیستې ده صحیح دی ملګرو نو زه راځم که دا رن کوم دا تاسو وګورئ څومره ښایسته چند تاسو ته درکوي نو ګورئ مختلفه طریقې دي یو پروګرام اوس که یو کس راته وایي چې نه زه غواړم چې دغه 10 او 50 دا دواړه اکسس کړم صحیح دی که نه دا دواړه زه غواړم چې اکسس کړم د هغې لپاره به ته څه کار کوې سمپل دلته به راشي ورته وایي چې def صحیح دی که نه def او ورته چې get area 3 صحیح دی که نه area 3 یعنې دې مطلب دا دی چې ته ماته اکسس کا parent class نو ته به مخکې خبره ورته وکړې چې return که ماته super صحیح دی که نه super super dot قلباً dot w ضرب که ماته super super dot h نو دا تاسو وګورئ څومره ښایسته ملګرو اوس که ته راشې دلته وایي چې ماته print که څه شی object dot get area 3 نو که ته دا رن کړې دا ته وګوره څومره ښایسته رن که نه دا به تاته 500 درکوي 10 سره 50 500 کېږي نو دا ملګرو تر دې پورې موږ سره په راروانه ویډیو کې به موږ تاسو د parent class چې کوم variables دي او یا هم functions دي هغه تاسو څنګه access کوئ دا په راروانه ویډیو کې موږ تاسو په ډیټیل سره کار کوو د parent class چې کوم موږ سره constructor دی هغه به څنګه تاسو access کوئ د هغې طریقه لږ غونته کې چینج ده نو په راروانه ویډیو کې دې باندې کار کوو نو خپل خیال ساتئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان